د بخونکو مهربانه خدای په نامه قدر من لیدونکو سلام وخت مو بخیر د څار خبرونه ته خراغلست ناتو وایي چې که افغانستان د ترهګرو په خوندي پټنځای بدل شي ناتو به افغانستان للری واټنه پنه خکړي د ناتو سرمنشي د تړون د غړو هیوادونو دفاع وزیرانو له ناسې مخکې ویلي وو چې دوی د دې توان لري چې پرې نږدي څو دا هیواد بیا د ترهګرو په خوندي ځای بدل شي د ناتو سرمنشي د طالبانو غواړي چې د بشر حقونو د خوندي ساتلو او ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه کې په خپلو ژمنو باندې ودرېږي تم کېږم په همدې موضوع د دې ترڅنګ په دې په اړوندو موضوعاتو باندې غواړم بحث وکړم د ویډیو کانفرنس له لارې ډاکټر ذاکر شاه سادات د سیاسي چارو تحلیلګر له لندن څخه همدارنګه حبیب الله جانبدار د سیاسي چارو تحلیلګر او سرور نیازی د امنیتي او پوځي چارو تحلیلګر له اتریش څخه د ویډیو کانفرنس له لارې لمه سره وصل دي ټولو میلمنو ته ښه راغلاست وایم شروع سادات صاحب تاسو سره ګرځم ناټو سرمنشي اندرس فوګراس موسن خبرداری ورکړی چې کچیری دا ګواښ موږ احساس کو چې په افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو په ځالې باندې بدلیږي موږ کولی شو چې افغانستان له لرې واټن ویشتونکي میزایلو څخه استفاده وکړو یا هم په نښه یې کړو څه ډول ارزوئ د دوی ارزونه که چیرې دوی پوهېدل چې ګواښونه په افغانستان کې موجود دي ولې دوی له افغانستان څخه لاړل او اوس د دوی اخطارونه او ګواښونه څه معنا ورکوي سلامونه درناوی تاسو ته د پروګرام درنو میلمنو ته او پروګرام لیدونکو ته د ناټو د دې څرګندونو نه داسې ښکاري چې دوی یا ځان په اصطلاح د عامو وګړو د چپې حسنې کوڅې ته ځان وهي او یا دا چې د نوي پلمو په پیلامه یې شروع کړې ده خامخا افغانستان که چیرې داسې وای چې دلته نور تروریستي ډلې نه وای نو موږ به ویلي وای چې په رښتیا چې کله ناټو دلته وو دا ډلې دلته شتون نه درلوده حال دا چې د دوی په خپله په موجودګۍ کې هم مختلفې تروریستي ډلې دلته موجودې وې او په ځانګړې توګه په آخره کې چې کومه سپین ډوله کودتا ورته شرایط برابر کړی شو د ده تر شا هم معلوم دا ده چې هم د سیمې هیوادونو او هم نړیوال زبرځواک ورسره مل و چې د افغانستان پخوانی جمهوري نظام یې راوپرځاو نو اوسنی حالت کې هم ما تېرې مرکې کې هم د جنرال صاحب مبین را سره و د طالبانو ویان هغه ته مې هم دا خبره وکړه چې تاسې که داسې فکر کوئ چې ګواکې تاسې اوس د افغانستان پر ټول ځمکه او هوا او آسمان باندې حاکمیت لرئ دا به ستاسې خیالات وي دا ممکنه نه ده ځکه داسې ښکاري دا نوي څرکونه دا نوي انفجارات او د داعش په نامه حرکات یا ځینې نورې ډلې چې دا خپله یو ډول زمینه سازي ده د پاره چې ګواکې امریکا او ناټو دوباره خپل بهر حملاتو دپاره تیاري کوي نو هیله دا ده چې طالبان اوس په دې وتوانېږي چې د واقعي افغاني دولت رول ولوبوي او هغه حاکمیت ادعا چې دی کوي په دې وتوانېږي چې داسې یو حالت او داسې یو شرایط د بهرنیو اشغالګرو دپاره بیا برابر نه کړي چې د دویم او دویم ځل دپاره افغانستان بیا اشغال شي مننه کوم له تاسو نه جانبدار صاحب خبرونې ته ښه راغلاست په داس حال کې چې ناټو کله چې له افغانستان څخه وتل وضعیت دومره هم ښه نه وو چې دوی ډاډمن واوسي او له افغانستان څخه ووځي در حال کې چې هماغه وخت دوی وویلې چې اوس افغانستان به د ترهګرو په ځالې باندې بدله نه شي خپل ځواکونه یې له افغانستان څخه وویستل اوس دغه تهدیدونه او ګواښونه څه مفهوم لري بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته محترم خوري او همداشان د بحث درنو ګډونوالو ته او معزز و لیدونکو ته تاسو پوهیږئ چې د نیټو سازمان موخې او د دوی د ایجاد فلسفه دا ده چې د رقیبو هیوادونو په مقابل کې دوی همغږی عمل وکړي او دا د تروریزم پدیده چې په دې وروستیو درې لسیزو کې سر راڅرګند کړی دا هم د دوی د سیاستونو انعکاس ده نو اصلي خبره خو دا ده چې دوی
د تایوان په مسله باندې او روسیې سره دا اړیکې چې دفاتر هم د دوی اوس مسدود شول روسانو اعلان وکړو، دا تضادونه موږ ګورو چې ورځ په ورځ باندې نور هم تشدیدیږي زیاتیږي. او د افغانستان قضیه د دغه زاویې نه باید ولیدل شي، چې ځکه دا دوی د یوې بهانې په توګه د خپلو رقیبانو د مختولو ډارولو او یا شاته تمولو دپاره کاریي، او دا خصوصا په راس کې امریکې متحده ایالات. او له یاده ونه باسو چې د ناتو غړي هیوادونه دا د امریکې مقابل کې دومره عاجز دي چې ویلی شو دوی فقط دنباله رو دي، نه دا چې خپل هغه خب د ناتو په راس کې هم همدغه ابرقدرته هیواد امریکا دی. او دغسې ده، تاسو خبره بالکل موجه ده په ځای ده. نو د امریکې ګټې ایجاب کوي چې په سیمه کې کړکیږي، دا تروریزم دا خو نه کوم پیریانی پدیده ده، نه کوم معجزه ده، خو دا یو څوک تمویلیي، یو څوک تجهیزیي، یو څوک انتقالیي، یو ځای ته بنان هغه څوک دا کار کوي چې له دې نه ګټه اخلي. نو افغانان خو قربانیان دي. دا اوس تاسو وګورئ چې مثلا د تورخم د بولدک په دروازو کې سال ده، آیا څوک دا توهین مني؟ په ځان خو نه مني. نو ولې دا کار کوي؟ دا د افغانانو تقصیر ده؟ نه، دا دوی مجبور شوي دغسې یو ژوند ته، او دا تحمیل شوې پرې باندې ده. او دا ځکه چې موږ نه وسایل لرو، نه امکانات لرو، په وچه مهات یو مملکت یو، او د دوی د لوبو او د دوی د تضادونو قربانیان دوی چې وایي موږ بیا کولی شو چې له لرې واټن نه هلته خپل هدفونه وګورو. د دوی خو هدف رښتینی موږ ولیدې، په هغه ورځ چې راتښتېدل په هماغه ورځ یې لس کسه خیرخانه کې هلته ووژل. نو داسې هدف ګیري که بیایي، دا خو نه هم د بشر ضد عمل ده، او دا هیڅ شکل باندې نه شي توجیه کېدلی. دا د دوی پالیسي، د دوی راتګ، د دوی تګ، د دوی دریز، دا د نړیوالو حقوقو د روح او فهوا سره تطابق نه لري. پوښتنه پیدا کېږي جانبدار صاحب، که ګواښ احساس و، که دوی د خطر احساس کوو، ولې افغانستان یوازې پرېښودل؟ بالکل دوی خطرونه ایجادوي خپله، ځکه چې د خطرونو په ایجادولو کې د دوی خپلمنځي اتحادونه تقویه کېږي. یعنی یو مشترک دښمن باید ولري، او په همدغه د دوی د وجود هغه فلسفي دلیل یا اړتیا ده. نو بنان اوس هم چې دوی سره راټولېږي، او د دوی محاسبه په دې ده چې ښه تکتیکي صلاحیت یې څنګه وکارول شي. افغانستان یې تقریبا د یو پرکټیکل پالیګون په توګه استعمال کړ. یعنی لکه دوی چې کله یو شبې سازي کوي د ځینو وسلو د ازمایښت دپاره یا د ځینو تجربو په لابراتوارونو کې، افغانستان یې شل کاله د یو لوی لابراتوار په توګه د خپلو تکتیکونو، د خپلو وړو وسلو، د لویو وسلو او د بمونو د مور په استعمالولو سره په یو ازمایښتګاه بدل کړی و. اوس موږ څومره مریضان لرو، څومره داسې ماشومان پیدا شوه چې هغوی معیوب ول. دا خو ټول د دغې جګړو هم رواني تاثیر ده، او هم یې کېدای شي چې کیمیکل اثرات وي. نو بنان دوی دغه ظلمونه کوي په تعصب سره. مننه جانبدار صاحب، راګرځم تاسو ته هم د نیازی صاحب نظر هم غواړم واخلم. نیازی صاحب، تاسو هم پروګرام کې ښه راغلاست وایم. نظر مو څه دی؟ څه ډول ارزونه لرئ د اندرس فوګراسموس د وروستیو ګواښونو څخه چې دوی ویلي موږ به که چیرې احساس وکړو افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو په ځالې باندې بدلیږي، له لرې واټن ویشتونکو توغندیو څخه استفاده کوو، څنګه یې ارزوئ؟ مننه تاسو ته، د میز ګډونوالو ته، همداراز قدرمنو هیوادوالو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. وګورئ، د ناټو د سازمان د غړو هیوادونو دا لومړنۍ غونډه وه چې تېره ورځ په بروکسل کې جوړه شوه. په دې غونډه کې د نورو مسایلو تر څنګ د افغانستان په هکله هم خبرې وشولې، او د بحث محور هم تقریبا د افغانستان موضوع وه. دوی لکه د تیر په څیر بیا هم هغه خپل غیر مسؤولانه او یو طرفه خبرې وکړلې. یعنی په دې غونډه کې د افغانستان کوم استازی یا د دفاع وزیر باید دلته وای چې شتون نه درلوده. همدارنګ هغه بندیزونه چې په افغانستان باندې لګېدلي وو، هغه دوی په خپل ځای پرېښودل. د افغانستان د رسمیت پېژندلو مسله یې هم په خپل ځای پرېښوده. نو سوال دلته دی چې په زمن کې دوی وویل چې موږ به د
په افغانستان کې د داعش په وړاندې د افغانستان د پولو نه بهر خپله مبارزه کوو او موږ دا توان لرو چې په افغانستان کې تروریزم او داعش د لرې واټن نه په نښه کړو. خو پوښتنه دا ده چې کله چې دوی دلته وو په هغه ټولو امکاناتو سره چې د څلوېښتو نه زیات هېوادونه د ناټو غړي هېوادونو دلته شتون درلود په ټولو امکاناتو سره او هغه په میلیاردونو او تریلیونونو ډالر چې دلته مصرف وو، څوک دی چې د دوی نه پوښتنه وکړي چې تاسو څه وکړل په دې شلو کلونو کې تاسو خو دلته هغه د جانبدار صاحب خبره وتښتېدلې، هغه د تېښتې په ورځ هم په تاسو باندې همدغه تروریستي ډلو که داعش دی که یا القاعده دی یا هر څوک چې دي په تاسو حملې وکړلې، او تاسو څنګه اوس کولی شئ چې د لرې واټن نه دلته په افغانستان کې ټکاو او امنیت رامنځته کوي یا تروریزم دلته په نښه کوي؟ زه فکر کوم دا د یو خوانه خو هغه بین المللي قوانین هم اجازه نه ورکوي چې په یو هیواد کې حکومت شتون ولري او بل هیواد ځان ته دا حق ورکړي چې هغه په هغه هیواد باندې برید وکړي. دا خو د یو هیواد د ازادۍ نقص دی، د یو هیواد باندې تعرض دی چې که دوی داسې غواړي ترسره کړي. زه فکر کوم په دې سره به نور هم په افغانستان کې جګړې زور واخلي او د تروریزم او داعش لپاره به لا هم دوی زمینه مسئله کړي. نو ښه لاره دا ده چې دوی طالبانو سره تعامل وکړي، طالبان د سیاسي او ډیپلوماتیکو فشارونو له لارې دې ته وهڅوي تر څو د بین المللي ټولنې سره په ګډه دوی د داعش په وړاندې مبارزه وکړي. نو زه فکر کوم چې هغه د یو خانه تاسو وګورئ چې د افغانستان پیسې کنګل شوي دي او همداسې نور رنګارنګ بندیزونه په افغانستان باندې دوی وضع کړي دي، د دغه بندیزونو سره سره زه فکر نه کوم چې دلته طالبان وتوانېږي چې په یوازې توګه د داعش په وړاندې چې دغه څلوېښت هېوادونو یا څلوېښتو نه زیات هېوادونو ته ورشو کولی. تاسو هماغه وخت هم لیدل چې اکثره انتحاري او دا استشهادي حملې چې به کېدلې مسؤلیت به یې داعش په غاړه اخیستو. نو دوی چې په کله چې دلته حضور درلودو دوی ونه توانېدل، اوس به څنګه دوی وتوانېږي چې خالي دوی خو هغه دی لکه څنګه جانبدار صاحب اشاره وکړه د بمونو مور یې هم دلته استعمال کړه. نو که د بمونو پلار هم استعمال کړي زه فکر نه کوم چې دا کومه نتیجه ورکړي او یا ګټه وکړي. مننه نیازی صاحب. ساده صاحب، لکه څرنګه چې نیازی صاحب هم ورته اشاره وکړله، د تیرو شلو کلونو د بدبختیو عامل نړیواله ټولنه ده. روسیا هم په خپله غونډه کې دې ته اشاره وکړله چې نړیواله ټولنه اوس مهال باید له افغانستان سره، د افغانستان له خلکو سره تعامل وکړي او له دوی سره کومک وکړي. څه پکار ده نړیوالې ټولنې ته اوس مهال دوی د دغو ټولو بدبختیو عامل نړیواله ټولنه ده؟ اوس ګواښونه اړتیا ده چې دوی موږ ته اخطارونه او ګواښونه راکړي، او موږ ته یوازې نه طالبانو ته، د طالبانو نظام ته، یا نه تعامل باید له طالبانو سره وشي؟ د یو تریخ تاریخي حقیقت نه پرده پورته کول دا د هر افغان فرض ده، او دا زما لپاره هم لومړی خوسته کرښه ده. هغه دا چې نه یوازې تیرو دوو لسیزو نه بلکې د پاسه څلور لسیزو د اکثرو تروریستي ډلو حامیان ټول نړیوال ته معلوم دي چې همدوی دي، په خپله زیږولي هم دوی دي، روزلي هم دوی دي، لیږلي هم دوی دي، سپورټ او فنډنګ هم دوی ورکړی، ټریننګ هم په خپله دوی ورکړی، او په ځانګړې توګه په سیمه کې کوم هېواد چې ورسره ډېر کلک هوډ لرو او لري تر اوسه پورې، هغه د پاکستان په نامه هېواد دی. نو د ده نه سترګې پټول او د افغان ولس په سترګو کې خاورې وهل، دا زه فکر کوم وخت تیر شوی دی، او هغه پروني پلمې او هغه پروني شرایط اوس نه دي چې ګواکې افغانان دا داسې ومني چې په پټو سترګو لکه تیر چې راغلل، پخوانه ټکنالوژي وه، نه داسې امکانات وو، نه د دوی دا
په اصطلاح مخونه داسې بربند شوي وو سره دې چې ډېرو روښانفکرانو به په دې هکله څه څه لیکل لیکن د ولس په لاسرسۍ کې نه وو او نن سبا د دوی په خپله مخونه څرګند شوي دي اوس ټول په دې پوهېږو چې د پاکستان نظامیان په سیمه کې په ځانګړې توګه د اکثرو تروریستي ډلو حامیان او ټریننګ ورکوونکي دي او د دوی اکثرو ځاله هلته ده خاصې تر ننه پورې د امریکې یا د ناټو د خوانه داسې کم حرکت لیدلی چې د پاکستان خلاف دی کړی وي حداقل پاکستان یې په تور لیست کې شامل کړو حداقل یو اقتصادي موثریې ته برابر کړو کومه ورځ یې دغه نری واټن مشتن کې نه استفاده وکړه چې هلته د تروریستي ډلې په نښه کې زموږ په دا تمه وه چې که چېرته دا واقعیت وي چې دوی د تروریزم سره په جګړې کې په اصطلاح بوخت وو یا راغلي وو د دې لپاره چې تروریزم وځپي دوی خو ړاند نه دي کاڼه نه دي مکه چې په دې پوهېږو چې هلته د دوه یا فرقونو اضافه د یوازې د پنجاب تر مشرۍ لاندې دا ډلې موجود دي او هر هیواد ته په دې سیمه کې خطران دوی دي نو ولې اخوا ته مخه نه کوي چې په دې پلمه باندې بیا یو ځل بیا دا درې میلیونه افغانانو وژنه دا کفایت ته کوي په تېرو څلورو لسیزو کې چې یو ځل بیا مختلفو پلمو باندې به دوی افغانستان ته مخه کوي او بیا به دلته د تروریزم تر شعارو لاندې بیا افغانان وژني که چېرته دوی حقیقي د تروریزم سره جګړه کوي بیا ولې پاکستان ته مخه نه کوي نو اصلي ځاله خو هلته ده نیازی صاحب په بخنی سره سادات صاحب آیا نړیواله ټولنه د دې سبب شو چې یا هم که په زغرده ووایو چې نړیواله ټولنه له طالبانو سره یو سیاسي معامله ونه کړه چې دغه اوسنی افغانستان یې طالب ته تسلیم کړي چې اوس اندېښنه لري او دا وایي چې موږ طالبان په تور لیست کې دي طالبان موږ په تروریستي ډله ده دوی موږ په مشروعیت ورته نه ورکوو په رسمیت یې نه پیژنو وخت ته اړتیا لري دا یوه سیاسي معامله نه وه د نړیوالې ټولنې لخوا نه یوازې سیاسي معامله وه بلکې دغه سپینه کودتا چې دوی ورته شرایط برابر کاندو او طالبان په یولس یا دیارلس ورځو کې د کابل او د ارګ تر دروازې راورسول دا خو څه د آسماني فرښتې د دوی سره نه وو دا خو پخواني وختونه نه دي چې پخوا به هم همداسې لوبې کېدې چې ولا ګواکې د دوی سره الهي هغه دی او بس فرښتې ورسره دي او دوی مل دي او دوی چې را روان دي څوک ورسره مقاومت نه شي کولی دا معامله خو د ډېر پخوانه روانه وه او دغه اوس مثلا د خلیلزاد ګوښه کېدل یا ګوښه کول په دې معنا ده چې هغه پروژه چې دوی لرله د خلیلزاد په واسطه یې دلته پلی کړه هغه حالت چې دوی غوښته په افغانانو یې وتپل یعنې هغه د دوی نوي پروګرامونه یا هغه نوي جګړه ییز پروګرامونه چې مختلفو پلمو باندې به په سیمه کې شروع کړي ما په تېرو مرکو کې مې راشه دوی پلانونه دلته دا دی چې دلته به د دوی خپل نور رقیبان را کاږي دلته به خامخا د روس سره د چین سره دا کوم رقابتونه چې دي دوی به را کاږي او کوشش به دا کوي سره چې افغانستان په دویمه سوریه بدله کړي او د دوی د وتلو سره جخت دا حرکات تاسې ولیدل چې شروع شول نو بناء موږ باید خپل هوښیاري حفظ کړو او طالبانو ورونو کې هم به پوهېږم چې یو تعداد واقعي سپېسلي افغانان شتون لري چې فکر نه کوم چې د امریکې دې د سایس ته څوک تن ورکړي او یا افغانستان دې ته بیا دوباره څوک مجال ورکړي چې افغانستان دایمه کړه په دویمه سوریه بدله شي او که چېرې بیا هم وایم چې نړیوال دې ته متعهده دي چې تروریزم سره جګړه کوي نو خپل مخه د پاکستان ته کړي ټولې ظالې ټوله که دې سره ادرسونه نه دي موږ به یې ورکړو که دې سره ویډیوګانې نشته او عکسونه نشته چې موږ یې ورولېږو لیکن په دې پوهېږو چې دوی په خپله ایجاد کړي او د پاکستان د پوځ تر ولکه لاندې سیمو کې دوی ځای په ځای دي او د مختلفو قدمونو لپاره تیاریاں کړې دي لکن موږ خپل ولس او خپل نظام مخه ده تملو چې افغانستان به د دې حالاتو نه ساتي او کوشش به دا کوي چې داسې یو شرایط د امریکې د پلمو یا د ناټو د پلمو لپاره برابر نه کړي مننه جانبدار صاحب همدغه پوښتنه له تاسو څخه هم کوم آیا نړیواله ټولنه د افغانستان د دیرشو میلیونو نفوس پر سر باندې دوی معامله وکړه او جمهوریت رنګ امارات را وست اصلي خبره خو دا ده چې د بشر په تاریخ کې د عدالت لپاره مبارزه تر اوسه روانه ده او تاریخي لحاظ ډېرې قربانۍ دا ورکړ شوي دي چې بالاخره یو سیستم د دغه مځکې په کوره کې د
نړیوالو حقوقو په نوم باندې یادیږي، یا سیستمی بین مللی حقوقی دا رامنځته شو. دا یو انکشاف وروسته له اول او دویم جهانی جنګونو نه. نو که دوی هغه خپل تعهدات یا ژمنې یا دغه نړیوال حقوق رعایت کړي، بیا هم ډیرو پښتنو ته ځواب پیدا کیږي، بیا به افغانستان غوندې په وچه باندې مهات او د کم توان هیوادونه د دوی د لوبو قربانی نه وای. خو بدبختي دوته ده چې دغه قوانین، مراودات او هغه بینالمللي عرف چې ویل کیږي په مطبوعاتو کې یا په ظاهره دوی ادا کوي، هغه نه په عمل کې دوی نه پلي کوي. مثلا د افغانستان ملي حاکمیت دوی نه ده رعایت کړی، یا په تېرو کې هم ټولو امپراتوریو هلته تعرضونه کړي دي. د افغانستان غمیزه خو د هغه وخت نه راشروع ده چې کله یو درې ګونی مثلث منځته راغی، یعنې درې ضلعي اتحاد د انګریزانو، د سکانو او شاه شجاع. یعنې د هغې ورځې نه راپدې خوا افغانستان کوټه سه، پارچه سه، بالاخره ګردومک او ډیورن. نن دا یو معیوب هیواد ده د خپل ارضي تمامیت له لحاظه، د خپل ملي تشکل له پلوه. نو بنان دا ظلم په پیړیو کې لا روان ده، او موږ د دغه استعماري قوتونو قربانیان یاسو. اوس نو که دوی یعنې د سیمې هیوادونه او افغانان وتوانېږي چې دلته یوه منطقوي اجماع رامنځته کړي، په دغه صورت کې بیا د نیټو د دغه سیاستونو د ظالمانه تطبیق هغه میتود کې بدلون راتلی شي. یعنې اوس چین او روسیا او ایران چې دوی پیاوړي هم دي تقریبا، روسیا او چین، او دا نن هم د نیټو غونډه په دې وه چې د چین د پیاوړتیا په چټکۍ باندې دوی هلته بحث درلود، چې دا پیاوړتیا یې ډېره چټکه شوې ده او دوی د اندېښمن دي. نو بنان د اجنډا یوه دا موضوع فلهذا اوس موږ ته دا په چار ده چې د دغه مصیبته خلاص شو، له سیمې له هیوادو سره یو غت تفاهم ته ورسیږو چې حد اقل فشار. جانب دار صاحب، خبره دلته ده چې اوس ټول وایي چې که چیرې د ټولو بدبختیو لامل چې سل په سلو کې نړیواله ټولنه ده، او دا یوه معامله وه. حتی هیلری کلینټن په خپل کتاب کې چې د وحشتونو د کتاب په نوم یادیږي، تاسو به هم لوستی وي، راپور هم خپور شو، په دې کې واضح لیکلي چې په 2021 کال د اګست په میاشت کې طالبان په افغانستان باندې واکمنیږي او جمهوریت ړنګیږي. له دې نه واضح ښکاري چې د افغانستان د خلکو په برخلیک باندې معامله ترسره شوه، نړیواله ټولنه معامله وکړه. اوس باید د طالبانو سره دوی تعامل وکړي که په همدغه وضعیت کې موږ د هره ورځ موږ د اخترونه راکړي، تعامل ته ضرورت شته که نه؟ اړتیا ده چې اوس دوی یوه بله ډله د طالب پر وړاندې تقویه کړي او ودروي. ګوره، ډېر اساسي سوال دی مطرح. منګه په اقتصاد کې د اړتیاو په اړه یو غلط تصنیف لرو. یعنې احتیاج یو لومړنی احتیاج ده، یو کلتوري احتیاج ده، او یو تجملي احتیاج ده. په دې معنا چې موږ اوس دغه پوښتنې چې مطرح کوو باید په لومړني احتیاج وغږیږو، نه په کلتوري او لکشري احتیاج یا تجملي احتیاج باندې. اوس د طالبانو سره هغه د ډیپلوماتیک تعامل یا هغو ته پرستیژ ورکولو خبره دا لومړنی سوال نه ده. لومړنی سوال دا ده چې دغه 15-30 میلیونه انسانان چې په دغه د وچې په یوه قفس کې راګیر دي، د دغه جهان له خوا نه د دوی ژوند په خطر کې ده. تاسو وګورئ هلته عصبي ناروغۍ څومره ډېرې سوي دي. ماشومان له فقر او لوږې سره مخامخ دي، خوار ځواکي ده، اوبه نشته د څښلو، دوا نشته، او منډې وهي، څوک تیارونه ولوېدل، څوک په دغه بندرونو ته روان دي. دغه حالت ولې داسې ده؟ د دغه حالت ځواب د منطقې په هیوادو پورې او په نړۍ پورې اړه لري چې دوی دې د خپل ځواب تصنیف کړه لومړنیو احتیاجونو ته د ځواب وایي. یعنې په دې معنا چې د سیاسي دلایلو له کبله دې پر افغانستان اقتصادي فشارونه نه واردوي، ځکه هلته خلک متضرره کیږي، لکه د دې پیسو کنګلتیا. یعنې ما واورېدل چې څو نفره مېرمنې تللي ملل متحد کې مظاهره کړې چې افغانستان ته دلته لاره مه ورکوئ چې ملل متحد ته راشي. نه، خو یو استازی هلته باید واوسي،
هغه چې هر څوک چې افغان یا تکینی لکتر لګه د دغه پاجی په باره کې خو به اوسوب کتنه تیور کې چې وره ولې تاسو داسې کوي او بل دا که افغانستان یا طالب تجرید ته ځي دا منفي تاثیر ډېر دی تر مثبت دوی سره باید دا ډول یو د تفاهم پروسه شروع شي چې هغه حقوقو ته غاړه کېږدي هم ملي قوانین رعایت کړي او هم بینالمللي قوانین او که په لوی لاس تاسو دا وضع خرابوي نو طبیعي خبره ده چې هماغه د امریکا هدف خو همدغه ده چې وضع باید خراب وي کړکیچنه وي جګړې انسانان محتاج وي په ارزانه یې بیا د انتحار و انفجار دپاره استخدام کړی شي دا خو د امریکې غیر رسمي او عملي سیاست ده ولې اوس په چار داده چې د سیمې هیوادونه او افغانان دغه حقیقت درک کړي یو بل ته لاس سره ورکړي او د احتیاجاتو تعریف او تصریف باید ولري او پر هغه بنسټ باندې بیا دوی غوښتنې خپلې مطرح کړي نیازی صاحب نظر مو خلم به وقفه ونیسم څه نظر لري وړاندې مې ویلې که دا یوه معامله اوسي چې حتی خپله هیلري کلنټن په خپل کتاب کې دې ته یادونه کړې ده تاریخ ورته مشخص کړی ده چې په دغه تاریخ کې به طالبان په افغانستان واکمني کې جمهوریت به لمانځه ځي او امارات به رامنځته کېږي دا په واضح توګه یوه د نړیوالې ټولنې یوه معامله وه اوس باید له طالبانو سره دوی تعامل وکړي که نه دوی په دې هڅه کې دي چې یوه بله ډله پیاوړې کړي لکه اوس چې د داعش غږ راپورته کېږي مننه دا هېڅ نوې او تازه خبره نه ده په دې ټول پوهېږي چې دغه ډلې د مجاهدینو نه شروع بیا تر طالبانو پورې او بیا د داعش او القاعده پورې دغه ډلې د کوم ځای نه تمویل کېږي چا دا ډلې رامنځته کړلې تاسو ولیدل اسامه څنګه دلته راغی او اسامه په بانه امریکایان دلته راغله بیا وروسته تاسو ولیدل چې اسامه هم په افغانستان کې نه په پاکستان کې پیدا شو او دوی ویل چې موږ هغه له منځه ویوړو چې جنازه و هغه مړی د هغه هم چا ونه لیدو دا استخباراتی لوبی دی چې په دغه منطقه کې روان دي په دغه لوبو کې اصلي ګټه پاکستان وکړله پاکستان په تیرو درې څلوېښت کلونو کې د افغانستان نه ډېرې ګټې پورته کړلې هم د جهاد په وخت کې هم وروسته چپورې دی په میلیاردونو د امریکا نه او د بین المللونه واخیستل چې موږ د تروریزم سره په مبارزه کې دا مصرفوو او مرسته کوو ولې برعکس تاسو ولیدل چې تر ټولو نه د دغه ډلو تر شا د پاکستانیانو لاس ډېر و خو اصلي خبره دا ده چې د دغه مسایل چې په منطقه کې خصوصا په افغانستان کې منځ ته راځي دا تصادفي نه دي دا ټول پلان شوي دي لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه چې دوی مخکې نه په خپلو کتابونو کې لیکي دا نو د دې نه په واضح ډول باندې دا څرګندېږي چې دا استخباراتي لوبې دي او پلان شوې لوبې دي یعنې دا تصادفي مسایل نه دي خو اوس لکه څنګه چې دوستانو ورته اشاره وکړه که امریکا همداشان په خوله یو څه وایي او په عمل کې بل څه وکړي فکر کوم د افغانستان وضعیت به نور هم خراب شي تنه د تروریزم او د ناامنۍ مسله نه ده دلته د افغانستان د ولس مسله ده تاسو ګورئ چې خپله لږه نیستي او ناداري او بیکاري د تروریزم نه نن ورځ خطرناکه دي د افغانستان دپاره کله چې یو هیواد ضعیف اقتصاد ولري او خلک یې وږي وي او محتاجه وي هغه د هر ډلې د تاثیر لاندې ډېر زر راتلی شي نو دا یو وسیله کېږي چې داعش د افغانانو د ولږې نه د فقر نه د نجستۍ نادرۍ او بېکارۍ نه ګټه پورته کړي او دلته د داعش ډلې بیا په اصطلاح قوي شي او بیا افغانستان د تروریزم په یو امن یا پټنځای باندې بدل شي نو زما هیله دا ده که چېرته نړیواله ټولنه واقعا غواړي چې د تروریزم په وړاندې مبارزه وکړي دوی به د دغه اوسني حکومت سره تعامل وکړي دغه لګېدلي بندیزونه باید لرې کړي اقتصادي مرستې وکړي تاسو ولیدل چې دوی په تېرو شلو کلونو کې ونه شو کولی چې
تروریزم لمنځوي سي یا دا ټولې ناخوالې چې راپاتې دي دا داسې نه دي چې د طالبانو د راتګ نه وروسته دا رامنځته راغلي دي. دغه مخکې هم دا ستونزې وې، ناامني وه او لږه وه، بدبختي او فقر تنګدستي دا ټول مسایلو دلته شتون درلوده. نو څنګه د یو خوا نه د طالبانو باندې دوی بندیزونه لګوي او بیا د دوی نه دا غوښتنه کوي چې دوی د داعش په وړاندې باید جدي مبارزه وکړي او په عمل کې وکړي؟ دا په دې معنا دي چې لکه یو څوک چې یو پهلوان لاسونه او پښې وتړي او په رنګ کې خوشې کړي او حریفانو ته وایي چې نو که چېرته دوی واقعا غواړي چې تروریزم سره مبارزه وکړي، د افغانانو لاسنیونه وکړي، د دغه اوسنی حکومت سره دوی تعامل وکړي، خپل ډیپلوماتیک روابط اړیکې دوی سره په ټوله کې ښاغلی نیازی په یو مبهم حالت کې په سر وړو. دقیقا د اوس نه نه، ما تل په میډیاګانو کې دا ویلي دي چې د 14 کلو نو مخکې ما دا خبره کړې ده چې امریکا وایي یو څه او کوي بل څه، او دلته د افغانستان په هکله افغانستان هیڅ وخت اوبکې امریکا هیڅ وخت یو مشخصه او څرګنده ستراتیژي نه درلودله، فقط مقطعي برخورد یې کړی. که تاسو دغه ټول تعاملات چې د امریکا او افغانستان ترمنځ شوي دي دې ته ورلنډه کتنه وکوئ، ټول مقطعي او هیڅکله امریکا په خپلو ژمنو باندې نه دي درېدلي. مننه کور ودان. ډېرو قدرمنو لیدونکو، اوس هم لنډه دمه، تر لنډې دمې وروسته بیرته راګرځو. بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم، خپرونې ته هم دوام ورکوم. ښاغلی سعادت، تاسو سره ګرځم. لکه څرنګه چې میلمنو هم ورته اشاره وکړله که واقعا د افغانستان موضوع د نړیوالې ټولنې لخوا یوه معامله واوسي، چې وړاندې مې ورته اشاره وکړله، حتی هیلری کلینټن راځي دې ته اشاره کوي چې طالبان په 2021 کال کې په اګست میاشت کې په افغانستان باندې واکمني کوي. دا واضح معلومیږي چې د افغانستان موضوع یوه معامله ده. نو اوس طالبانو ته څه کول پکار دي؟ حداقل طالبان باید څه کارونه ترسره کړي چې نړیوالې ټولنې ته بهانه په لاس کې ورنه کړي چې افغانستان یو ځل بیا دوی کړکیچ خواته یوسي؟ له بده مرغه نړیواله ټولنه اوس نه، بلکې د ډیرو پخوا نه خپل د اهدافو د رسیدو په خاطر مختلفې پلمې په مختلفو ملکونو کې کړي دي او ملکونو په سرنوشت یا په راتلونکي باندې معاملې کړي دي. د بلګې په توګه زه تاسو ته ویلی شم، تاسې عراق وګورئ، تاسې لیبیا وګورئ، تاسې سیریا وګورئ، تاسې سودان وګورئ، بیا راشي افغانستان ته. د هغې خاطر زه یو ځل بیا په طالبانو دا غږ کوم که چیرې دوی سره واقعا داسې یعنی افراد شتون نه لري د دوی تر څنګ چې دوی ته حداقل نیکه مشوره ورکړي، هم د هیواد په کچه او هم د نړۍ په کچه معاملاتو کې، دوی ته په کار ده چې د داسې صادقو افغانانو نه مشورې واخلي په دننه هیواد کې. ضرورت د نشته چې حتی هیواد نه بهر چاته مراجعه وکړي. دا شواهد په تاریخ کې موجود دي چې په موږ باندې څو څو واره دا معاملې شوي دي، او دا یو ځل بیا بله معامله ده چې خامخا روانه ده. او که دوی غواړي چې د دوی بقا او دا نظام بقا وي، په دې معنا دې نه وي چې دا اوس څلور شرطونه چې پرېښودل شوي دي، مثلا یو د هغې شرطونو نه لومړی شرط ډېر د منلو وړ نه ولس ته ده او نه په اصطلاح طالبانو ته، چې هغه دا چې پخواني جنګسالارانو دپاره دوباره لاره پرانستل یا هغوی په قدرت کې شریکول د نړیوالو او په ځانګړې توګه د امریکې یو د وړاندیزونو نه طالبانو ته همدا مسله ده. او په څنګ کې مثلا دوه نور مسایل دي، د ښځو ونډه، مثلا د ښځو دپاره د کار مسایل او انساني حقوق او دا مسایلو باندې، او د یعنی دا نور مسایل قابل د تطبیق دي تر یو حده پورې د افغاني اصولو او افغاني دودونو په رڼا کې. لکن دغه د پرونی جنګسالارانو غاصبینو قاتلینو دوباره راوستل او قدرت او دولت کې شریک کول، زه فکر کوم دا به هیڅ افغان ولس ته هم د زغم په واضح ډول نړیواله ټولنه له طالبانو څخه غوښتنه کړې ده.
یا کنه بیا هم د همه شموله حکومت غاک پورته کیږي تل ما مشخصا د سویل شوی دوی په لفافه کې خبرې کوي تیرې معاملې هم چې کړې دي دا کړکېچلې معاملې په دوحه کې چې په ظاهره کې دوه پاڼې افغان ولس تر خبر دي او د ویل کېږي چې په څلور سوه پاڼو کې لیکلي د دوی ترمنځ شوي دي د دوی او د امریکې ترمنځ د باقي پاڼو نه افغانان بالکل په انزوا کې په دې خبر شوي هم لامي دي او امریکې خپل معامله کړې ده نو په اوس وخت کې هم زه فکر کوم ټول توان سره دا تلاش جریان لري پرونی نظام نه هم ځینې افراد زه فکر کوم په دې بوخت دي چې نوي تشکلات باندې هم په ترکیه کې هم په تاجکستان کې کوشش لري سره چې دوباره داسې یو شرایط برابر کړي که چیرې طالبان دې تشو ته متوجه نشي او افغان ولس د ملي خواستونو سره په ټکر کې راشي بیا دوی په خپله زه فکر کوم دا شرایط برابروي چې هم یو ولس مخې ته ودرېږي او هم به دا پرونی جنګسالاران دوباره ورته متحد شي او د مختلفو لارو نه به بیا د دوی په مقابل کې د حملو شرایط برابر کاندي مثلا د هغې جملې نه ما دوی ته وویل چې د افغانستان ملي او تاریخي بیرغ په نړۍ کې خپل د تاریخ په لحاظ او خپل د ښکلا په لحاظ هم د اسلامي نړۍ او هم د نور نړۍ سره هیڅ نوه کوم ستونزه پکې شتون نه درلوده لیکن طالبانو د دغې بیرغ په کتوک کولو سره داسې یو نفرت د ټول افغان ولس په منځ کې خپور کړی خپل ځان دپاره چې هیڅ یو افغان نشي منلی چې د دوی دا سپینه جنډه د دوی د ګوند یا د دوی د حرکت د ملي بیرغ په ځای څوک ومني دغسې شیان دي چې طالبان ورته پام اړول په کار دی چې دوی که غواړي چې ولسي حمایت ځان سره ولري د ولس په خوښې باید حرکات وکړي خو ځانګړې توګه د خویندو دپاره د کار او شرایط زمینه برابرول لکه نور اسلامي هیوادونه چې موږ تاسې بیلګې په ګاونډ کې هم لرو او په اسلامي نړۍ کې هم لرو دوی کولی شي نړیوال قوانینو ته چوکاټ باندې ځانونه برابر کړي چې داسې یو پلمه ورته برابره نه شي مننه کوم سادات صاحب جانبدار صاحب ولې طالبان د نړیوالې ټولنې شرایط نه مني ولې طالبان باید نړیوالې ټولنې ته یوه بهانه په لاس کې ورکړي چې په افغانستان کې یو ځل بیا یو بل کړکېچ رامنځته شي فکر کوي دغه شرایط چې نړیواله ټولنه پریښې ده دا سخت دي یا نه هغه څه چې تحلیلګران وایي د تحلیلګرانو د تحلیل په اساس باندې داسې ویل کیږي چې د طالبانو په منځ کې هم ځینې بهرنۍ کړۍ شته چې دوی ته مشورې ورکوي چې باید دغه شرایط چې پر دوی باندې د نړیوالې ټولنې لخوا ایښودل شوي دي ونه منل شي ستاسو تحلیل څه ده؟ نیازی صاحب د خبرو په تایید دوامدار شان د سعادت صاحب باید عرض کوم چې ایدیولوژیک سیاسي ګروپونه چې دي هغوی د خپلو افرادو د ساتنې دپاره یا د هغه ډسپلین د تعمین دپاره یو فکري چوکاټ لري او هغه فکري چوکاټ باید مراعات شي کیدای شي یو علت دایي د دوی د ځینو پافشاریو چې هغه د افغانستان د عناناتو سره او حتی د حنفي فقه سره هم کله کله په فاصله کې ښکاري لکه دا د نجونو د زده کړو د پروسې په اړه باندې یعنې څه معاینې ایجادول چې دا دیني لحاظ هېڅ نه مشروعیت نه لري باید دوی حق ورکړ شي چې خپل درسونو ته ادامه ورکړي او بله خبره دا ده چې دوی کېدای شي ځینې مشاورین چې په طول د شلو کلو کې له دوی سره مرستې کړي دي او کومکونه یې کړي دوی ته اطلاعات ورکړي دا جګړه خو موږ لیدله چې په یوه ښه اطلاعاتو باندې مخته ده یعنې په دې معنا چې د هدفونو په له منځه وړلو کې باید هغه مراجع و دوی سره مرسته کړي نو هغه مراجع به اوس دوی ته دا ډول هغه کوي تاکیدات چې ګویا په دې موازي ودرېږي او دا د دوی هغه محبوبیت کموي څومره چې طالبان وکولی شي ملي دریځ ته رانږدې شي په هماغه اندازه به دوی په تاریخي لحاظ برعت ولري په مصاحبو کې خو یې معلومیږي چې دوی ډېری بامنطقه خلک دي او پوهیږي هم سفرونه یې هم کړي جهان یې هم لیدلی مګر ولې ځینې جانبدار صاحب بیا دلته آیا بیا طالبان غواړي چې حکومت وکړي د افغانستان په خلکو باندې آیا دوی غواړي چې د دوی حکومت دوام وکړي دا خو طالب په خپل اختیار کې نه ده یعنې په دې معنا چې دا د جهان وضعیت پورې اړه لري که په جهان کې وضعیت بدلون وموند خو دا دوی ته چانس پیدا شي چې راشي حکومت وکړي ولې که دا وضعیت برعکس د دوی په ضد باندې بیا سازماندهي شي
بیا دوی ته مشکل ده چې حکومت وکړي، نه تنها چې حکومت اوس دوی د مشروعیت دپاره چې نړیواله ټولنه دوی ته مشروعیت ورکړي او دوی په رسمیت پیژني وپیژني ځانګړي څو شرایط وړاندې شوي دي. دغه شرایط دومره سخت هم نه دي چې طالبان باید بهانه نړیوالې ټولنې ته په لاس کې ورکړي. که واقعا طالب غواړي چې او صادقانه غواړي چې د افغانستان په خلکو باندې حکومت وکړي، نو دغه شرایط باید ومني. او که نه بیا ستاسو د تحلیل په اساس باندې ځینې هیوادونه به دوی لمسوي چې د امریکا پر وړاندې باید دوی ودرېږي. پس په دې معنی چې دوی حکومت نه غواړي وکړي؟ نو سوال دا دی چې د امریکا پر وړاندې نه، بلکې خپل امریکا او متحدین غواړي ځینې خلک غیر افغانه د ځان په ضد باندې داسې ودرېږي چې هلته معجله راشي. که طالبان غواړي چې مشروعیت ترلاسه کړي او په نړیواله سطح په رسمیت وپېژندل شي، دوی باید اول ملي مشروعیت هم په لاس راوړي. ملي مشروعیت په دې معنا نه چې دوی وایي په عملي لحاظ خدا د خلکو مرسته او له موږ سره مو قدرت ته ورسېدو، هغه لازم تشریفات دي دغه مشروعیت باید ترسره کړي چې هغه لویه جرګه ده، انتخابات دي، ریفرندوم ده او د مختلفو اقشارو استازي هغه ځان سره یو ځای اول دي او په زمین کې متخصص اداره رامنځته کول دي. یعنی منظور دا ده چې ځینې خانگی وظایف د دوی پاتې دي، که هغه ترسره کړي بیا د دوی محبوبیت هم زیاتېږي او نړیوال هم بیا بهانې ورته نشي جوړولی. دوی باید لومړی په داخل کې د خپل مشروعیت لازم حقوقي تشریفات ترسره کړي، چې هغه دومره ډېر مشکل کار هم نه ده که څوک پرېږدي. په غیر دغه کې بیا به دوی د یوې لنډې مقطعې دپاره د وسایلو په توګه د نورو لخوا وکارول شي. په افغانستان کې به دا اور بیا دوی په نورو شکلو باندې خارجان به بلیي او د دې دپاره اوس نه معلومیږي چې دا جګړه خو امریکا غواړي، نیټو غواړي چې دلته د چین په شاوخوا کې واوسي، خو دا چې څنګه واوسي، په کوم قیمت واوسي، په کومو تاکتیکو واوسي، دا د هغو په پټو دوسیو کې دا خبرې پرتې دي چې موږ نه پرې پوهېږو. لیکن اشتیا خو یې دا ده، منافع یې دا دي چې دلته باید معذره وي. اوس که افغان سیاستوال مستقل وي، خپلواک وي او وجدانن په دې وطن باندې زړه خوږېږي او د اقتدار مینه ورسره نه وي تنه، نو هغوی باید دا ټوله محاسبه ولري د ځان سره چې هم له جهان سره څه ډول ډیل وکړي او هم د خپل ولس رضایت څنګه په لاس راوړي. دا خو مدارا غواړي، تفکر غواړي، حوصله غواړي. مننه کوم نیازی صاحب. واقعا طالبان څه غواړي؟ غواړي چې حکومت وکړي که نه؟ د ښاغلی نیازی د جانبدار د تحلیل په اساس باندې چې دوی ویلې شته داسې هیوادونه چې یا هم خپله په امریکا ته اشاره وکړله چې امریکا هم غواړي قصدن چې دغه ډله خپل په ضد باندې وساتي او غواړي چې په افغانستان کې همدغسې جګړه دوام وکړي. د دوی د وسلو د پلور تور بازار افغانستان باید ووسي، د ازمایښت د وسلو د ازمایښت تور بازار باید افغانستان ووسي. دغه مسئله مطرح ده. واقعا طالبان غواړي حکومت وکړي د افغانستان په خلکو باندې یو نظام جوړ کړي؟ دا خو یو دقیق خبره ده. طالبانو دا شل کاله د حکومت په خاطر باندې، د حکومت د نیولو په خاطر باندې مبارزه کړې ده، او چې دا لکه څنګه چې دوی وایي چې دا وطن آزاد کړي، نو دا خو دوی یو ارمان و، یو هدف و. خو راځم دې ته، که چېرته نړیواله ټولنه غواړي چې بیرته هغه پخوانی ډلې ټپلې راټولې کړي، زه ستاسو د تربیل د لارې نه اعلان کوم چې نور نه نړیواله ټولنه او نه د افغانستان خلک پر هغوی باندې باور کوي او نه هغوی څوک مني. تاسو ولیدل چې دا اوس دی غواړي چې یو جلا وطن حکومت جوړ کړي او هغه به بیا افغانستان ته راځي. دا هیڅ منطق نه مني. منطق دا حکم کوي چې دوی د پنځلکو شاوخوا مسله قواوې درلودلې، د ناټو قواوې دلته شتون درلودې، هر څه امکانات پیسې په سیاسي نظامي او اقتصادي ډګر کې، یعنی دوی ټوله دنیا په رسمیت پیژندل او دلته یو منظم حکومت و جمهوریت و. دوی ونشو کولی چې هغه وخت دوی حکومت وکړي. اوس چې دوی هر څه له لاسه ورکړي دي، او نه هغه اردو شته، نه هغه پولیس شته، نه هغه امنیت شته، دوی څنګه کولی شي چې بیا راشي د افغانستان په خلکو حکومت وکړي؟ ما مخکې هم دا خبره کړې وه د ښاغلي اشرف غني په وخت کې، ما بار بار دا ویلي وو چې دغه حکومت بدیل طالبان دي.
او اوس بیا په ډاګه وایم چې دغه حکومت بدیل دا ځل داعش دی. دا که څوک مني که څوک نه مني دا به تاریخ ثابته کړي. نو بیا هم زه په دې باندې اوس طالب ته څه پکار ده؟ که طالب غواړي چې حکومت وکړي د دوی د مشروعیت هغه موارد چې نړیواله ټولنه ورته مشخص کړي ده اړتیا نه لیدل کېږي چې نړیوالې ټولنې ته بهانه په لاس کې ورنه کړي او دغه شرایط تطبیق کړي تر څو دوی په رسمیت وپېژندل شي او موږ د دغه وضعیت څخه وژغورل شو. ډېره ښه پوښتنه مو وکړه. اوس طالبانو ته دا پکار دي چې د هر څه لومړی دوی باید یو ملي مشروعیت ترلاسه کړي، که هغه د لویې جرګې د لارې دی، که هغه د انتخاباتو د لارې دی، که هغه د هرې ممکن لارې څخه دی، دوی باید دا مشروعیت ترلاسه کړي او یو نوی اساسي قانون دوی باید جوړ کړي. دوم، دوی باید د بین المللي ټولنې سره خپل روابط او خپلې اړیکې ښی کړي او نړیواله ټولنې ته دا وښیي چې دوی واقعاً په هغه تعهداتو چې کړي دي هغې ته متعهد دي. همداشان د ښځو او د بشر حقوق دي چې دا باید مراد شي. او تر ټولو نه مهمه خبره دا ده چې زه بیا هم وایم چې طالبان تر نه نشي کولی چې وګورئ د حکومت کول په څو کسو ملایانو باندې نه کېږي. دوی باید هغه مسلکي د تېرو حکومت مامورین که هغه په ملکي برخه کې دي که په نظامي برخه کې دي، دوی باید خپلو دندو ته راوغواړي، د هغوی د تجاربو نه، د هغوی د پوهې نه، د هغوی د استعداد نه باید ګټه واخلي. هغه د هېواد ملي ګټې دي، ملي سرمایه ده. دا نه شي کېدی چې مثلا یو ملا ډاکټر شي، یا دا نه شي کېدی چې یو ډاکټر پیلوټ شي. دا واضح خبره ده. نو د طالبان نه زموږ هیله دا ده چې یو خو دوی باید د خلکو په زړونو کې ځای پیدا کړي، د بین المللي ټولنې سره خپل روابط ښه کړي، کار اهل کار ته وسپاري او څنګه چې دوی ژمنه کړې ده په خپلو لیکو کې. زه د یو افغان په صفت بیا هم د دوی نه هیله کوم چې هغه پخواني مفسد چارواکي چې دغه وطن په دې حال ته راوستلو ډېره مننه کوم له تاسو نه. کورموادن نیازی صاحب، ساده صاحب، جان بندي، له تاسو سره کوم. څه کول پکار دي طالبانو ته په داسې حال کې چې په تقریبا څلوېښتو دېرشو کلونو کې نړیواله ټولنه د افغانستان د خلکو په برخلیک باندې لوبه کوي او دغه ځای د جګړې ډګر ګرځولې ده همداسې هېوادونه، طالبانو ته اوس څه کول پکار دي؟ څه باید وکړي؟ کوم شرایط چې نړیواله ټولنه وضع کړې ده پر دوی باندې کوم محدودیتونه داس باید عملي کړي؟ او دلته ښاغلی نیازی صاحب هم ورته اشاره وکړه، له جانبدار صاحب هم، چې دوی باید ملي مشروعیت ترلاسه کړي. څه کول پکار دي په لومړیو کې تر څو دغه ستونزه حل شي او نړیواله ټولنې ته یوه بهانه په لاس ورنه شي؟ مننه. څنګه چې ورته نیازی صاحب اشاره وکړه، واقعیت د خبر دا ده چې یو نظام په لومړي سر کې باید خپل د ولس نه هغه رایه ترلاسه کړي، هغه ځان ملي مشروعیت ته ورسوي، هغه که ولو د لویې جرګې له لارې وي او که د ټول ټاکنو له لارې وي. خو دا چې دا شرایط لا تر اوسه طالبانو دپاره دومره میسره نه ده او دوی تقریبا تر اوسه پورې یوازې فقط او فقط په ټولو کلیدي پوستونو کې د ریاستونو نه نیولي تر وزارتونو پورې یوازې د مدارس طالبان کینولي دي او ملایان صاحبان کینولي دي. نو دغه د اولس او د دوی ترمنځ واټن راغلی او د اولس او د دوی ترمنځ دا واټن د دې لامل شوی چې د دوی مشروعیت هم تر اخیستی دی او د نړۍ په کچه هم بس یو ناامیدي ورته خپور دی چې دوی د نړیوالو قوانینو تر چوکاټ لاندې ځانونه تر اوسه نه دي برابر کړي. نړیوال قوانین چې څه خواستونه د دوی نه، مشروع خواستونه چې دوی نه لري، هغه ته باید دوی تن ورکړي. او لکه څنګه چې مکرر نیازی صاحب ویل، دا په دې معنا باید نه وي چې ګواکې د تیر فاسد نظامونو افراد بیا دوباره په موقفونو کې راوستل شي، دا په دې معنا نه. لیکن په ولس کې تاسې ډېر صادق افغانان لرئ چې کولی شئ متخصصین دي چې پوستونه وګمارئ او په نظام کې هم هغه مشروعیت راوړئ چې نړۍ په تاسې اعتماد وشي. په ځانګړې توګه د خویندو دپاره شرایط برابرول، هم د تعلیم هم د کار،
یو د ډیرو مهم مسله د افغانستان ملي بیرغ تر ټولو مهم مسله ډیره مننه جانبدار صاحب لاندو ټکو کې چې باید وکي طالب ته څکول پکار دي په سختو شرایطو کې چې یو چې نړیواله ټولنه هم بهانه کوي او افغانستان د خلکو په سر باندې معامله کوي طالبان ته څکول پکار دي چې بهانه نړیواله ټولنه ته پلاس ورنکي خپل ولست مراجعه مشروعیت ترلاسه کول او نړیوال قوانین مراعاتول په ټوله معنا باندې بشری حقونو ته اعتنا دا ځینې څرګندې خبرې دي چې باید رعایت شي ډیره مننه کوم له تاسو نه کور مو ودان سادات صاحب جانبدار صاحب او نیازی صاحب په بحث کې مسره و نړۍ مننه کول دوی څخه کور مو ودان ډیرو قدرمن لیدونکو په دې سره سار هم پام دې ځای پای ته رسیږي تر بیا مو الله مال